حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل جابره چې په سفر زینو تیاری کې هغه جواب ورکو ولی نه یا رسول الله د تیاری نه بغیر خو سفر نه کیږي بیا ورته فرمایل فکیف سفر طریق القیامه جابره د دې قیامت سفر باره کې څه خیال دی د قیامت سفر مبارک حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې دا واورېدل نو داسې پریشانه غوندې شو ویرېده خاموش شو نو بیا ورته وفرمایل جابره داسې چل درته ونه ښیمه داسې چل چې دا سفر درته آسان شي حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشحاله شو ولې نه یا رسول الله ولې نه نو چل ورته وښوده ورته فرمایل جابره صلی رکعتین فی ظلمة اللیل لوحشة القبور وصم یوما شدید الحر لیوم النشور وحج حجا لعظائم الامور جابره درې کاره وکړه د شپې په تیاره کې را پاسه او یو 2 رکعاته مونځ وکړه د تیارې د مطلب دا نه دی چې ته ځان ته خامخا تیاره کو په تیاره کې مونځ وکړه مراد د شپې پاسې دي نو د شپې پاسه او ځان ته لایټ ولګوه په رڼا کې وکړه هېڅ خبره نه ده لیکن د شپې مونځ مراد دی جابره د شپې را پاسه او 2 رکعاته مونځ وکړه دا 2 رکعاته مونځ به ستا د قبر په تنهایۍ کې ستا ملګری شي او د قبر په تیارو کې به د رڼا ذریعه شي دا ستا سفر وړاندنۍ لاره ده که نه نو په دې وړاندۍ په وړۍ باندې تا ته تیاري دي تاسو سوچ وکئ د قبر لږه اندازه ولګوئ که نه موږ ټولو ته روان یو نو هغلته چې موږ ټول روان یو نن روان یو که سبا روان یو نن موږ ډېرې چغې وهو هم چمن دیگرې نیست زه یم بل څوک اړوشتی نه لیکن لږ ساعت پس سا ختلی او قبر ته ولا خلک تیاری کوي بیا دلته ایساره یم نه زر زر تیاری کوي چې څومره زر حدیث کې به راځي مړی زر زر ښخوئ نو دا یو منزل را روان دی وړاندنی د دې سفر منزلونو کې وړاندنی منزل قبر دی وړاندنی پوړۍ ده دا وړاندنی پوړۍ د تیارو نه ډکه ده د سختو تکلیفونو نه ډکه ده تنهایي ده پکې یوازې به خپل خپلوان به ټول ستا نه واپس شي هېڅوک به سره نه وي داسې هر څوک چا سره په قبر کې سملي دې تنهایۍ او دې تیارې له رڼا پکار ده تاسو غور وکئ که نه زنانه نارینه دواړه دې تیارو کې درته رڼا پکار ده نو د رڼا بندوبست وکړه نو څنګه رڼا بندوبست وکړه فرمایي 2 رکعاته مونځ د شپې وکړه په تیاره کې را پاسه 2 رکعاته مونځ وکړه دا به د قبر په تیارو کې د رڼا ذریعه شي او دا به په تنهایۍ کې ملګری شي په دې دنیا کې ډېر شی خلک داسې تیر شو مونږ او تاسو ولیده خپل کور یې په رڼاګانو څنګه سنبال کړی و او چې بجلی ځي او لوډ شیډینګ وي د جنریټر او د یو پی ایس انتظام کړی دی او د سولر سسټم انتظام کړی چې رڼا خامخا ضروري ده په دې قبر کې به رڼا ضروري کې به نه په دې تکه توره تیاره کې دا رڼا به د مونځ په وجه
او خصوصا د شپې په تیاره کې چې چا مونځ کړی دی ده ته به رڼا ورکړی شي.